إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى دا صحیح حدیث تعریف بیانې ده هغه امور ذکر کېده چې په هغې باندې د راوي عدالت خرابېږي تر دې پورې دوه امور بیان شو یو چې راوي کله کذاب او دروغجن وي دروغ وایي په حدیث د رسول الله کې د ده عدالت مجروح دی د ده عدالت خراب دی دویم چې کله راوی متهم بالکذب شي تهمت د دروغو پې ولګولی شي نو د ده شي راوی روایت چې دی د ده په عدالت باندې جرحه ده او روایت یې نه قبلیږي دې وجې نه امام مالک رحمه الله هم ویلي دي لا يؤخذ العلم عن أربعة سلور كسان نبا علم نشي غستله ويؤخذ ممن سوى ذلك أو ذا سلورنا إلى وشي كم خلقي داغي نبا علم زكا وليشي لا يؤخذ من صاحبها ون يدعو الناس إلى هواه أغا مبتدع چخبل بدت تربتا نور خلق رابلي يودا ولا من سفيه معلن بالسفه شاغد بل سفاهته وكما قلت بلالنك وان كان من اروى الناس اگر كدي رواتنا بياني ولا من رجل يكذب في احاديث الناس وان كنت لا تتهمه أن يكذب على رسول الله أو بلغ سڑے چه عام خبر کئی آغی کی دروغ وی اگر که تا پی دا اللہ دا نبی پا حدیثو کی دروغ نہیں لیدنے خوام خبر کی دی پی دروغ تجربه کنی دا سی کس نمم روایت نالے ولا من رجل له فضل وصلاح وعبادہ دا آغا سڑی نبم روایت نالے چی آغا خور سڑی نیکمل سڑی عبادت والا سڑی خو اذا کان لا یعرف ما یحدثو خو چی کلا آغا چی سب بیانی پاگی بانی نپوئی گی دسی سڑی نمالا المحدث الفاصل صفحہ نمبر 403 کی دا قول نقل لے کتاب المجروحین اول جل اتیا نمبر صفحہ کی ہم دا قول راغلے لے نو دیده و جنا چه متهم بالکذب راوی یو روایت کی راشی اغا حدیث تا متروک وی لکی امام ابن حجر رحمه اللہ ذکر کردی دی چه متروک حدیث اغیتا وی والحدیث الذي فی اسناده راوی اغا حدیث تا وی لکی چه اغی سند کی دس راوی راغلے چه متهم بالکذب راوی چه متروک راوی یو روایت کی رال داغ روایت لهم اعتبار نشته دی
او د دې راوي عدالت خراب شو، عدالت باندې جرح شو. دریم سبب د اسبابو د جرح نه د او په عدالت د راوي باندې الفسق، فسق دی. فسق چې دی فسقا یفسقو فسقا وفسوقا ویل کېږي. خرج عن الحق چې یو سړی د حق نه وځي دې ته ویل کېږي. دې د وجې نه دا مږ وغیره ته فویسقه ویل کېږي. ولې؟ دا مروزي لخروجها من جهرها على الناس لأجل المضرة. دام دو فساد دو پارا دو خپل آغا کور نروزی کم سوری چی جو لکڑی داغی نروزی دو فساد دو پارا نزک و تفوهی سی قوی لکی دا دو فاسق تکی چی دی دا دو شریعت پی سلاکی دا سوک چی کفر و شرک یاغت میلے شوے گنای کبیرہ کی یاغت میلے شوے گنای صغیرہ کی یاغت میلے شوے دی طول نہ دی طول تفاسق ویلے شوے لکا. ومن کفر بعد ذالک فاولائک هم الفاسقون. کفر یوکو او بے متعلہ فاسق ویلے دے دغرنگی گنانگار چی گناہ تیوشی اغتم فاسقوے لے. وَلَا تَقْبَلُوا لَهُمْ شَهَادَةً أَبَدًا وَأُولَئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ. دلتے گناہگار تا فاسقوے لے دیں نو خلاصہ داشوا. امام قرطبی رحمہ اللہ ذکر کری دیں فسق چی دیں فی عرف الاستعمال الشرعی دا شریعت پا نگاہ کی. فسق چاہتا ویلے کی گی الخروج من طاعت اللہ دا اللہ طاعت پر خودل. برابر خبر دا انسان دا اللہ تابداری پرینی فقد یقعو علی من خرج بکفر کل کفر کی واقعش کل دا اللہ نا فرمانے کی واقعش دے ٹولو تا فسق ویلے کی. تفسیر قرطبی بخبل تفسیر اول جلسہ پہ نمبر 245 کی دا خبرہ ذکر کرلی دا. دیدہ وجنہ دا فاسق انسان حکم دا روایت دا فاسق دارے. فاسق پہ دو قسمہ دیں. یو متعویل دیں لکا بازی مبتدعین داغی بحث با خپل ذکرش دا مبتدع پہ باس کی. یو فاسق چی دے غیر متعویل لیں فاسق ہم دے تعویل ہم نکیں خقصدن گناہو نکیں نو دا دسی فاسق دل تا مراد دے دا غری وات نقبلی گی المخلو بشی من احکام شرعی احکام دا شرع کی خلل و نقصان کیں من ترک واجبین یا واجبات پرینی او ارتکاب محرمین یا حرام شے کیں نو فقد اتفق العلماء على عدم قبول روايته. دو علماء اتفاق دے چھے دا روایت بے نقبلی گی. ولی روح المانی دا ذکر کری دی شپگشتم جلد تفسیر کی. پل تفسیر کی ذکر کری آلوسی سے روح المانی کی ذکر کری شپگشتم جس کی سپ نمبر یوصل وصل وقتم کی ہوئی. وَإِلَيَنَّ الرِّوَاةَ عَنَ رَسُولِ اللَّهِ صُلَى اللَّهُ عَلَيْهُ وَسَلَّمْ أَمَانَةٌ وَدِينَ. اللہ دا رسول نا روایت نقل کول دا خواہ مانت و دین دیں. وَالْفِسْقُ يُبْتِلُوَا او فِسْق خدا باطلی دا ختمی لِحْتِمَالِ كَذِبِ الْفَاسِقِ عَلَى رَسُولِ اللَّهِ ذکر دا احتمال پکشتا دیں چی دا فاسق دا اللہ نبی بانی دروگو. ابن العربیم داوے لینے من ثبت فسقو اغراوی چپاغے کے فسق راہ کارشو بطل قولو فی الاخبار اجماع دا قول پا اخبار و پا حدیث کی دا باطل مردود
لأن الخبر أمانة دا حدیث أمانة دے او دا فسق چرے دا خو باطل دی لرا نو دے دا وجنا دا روایت لا اعتبار نشت دے. امام ابو حاتم ابن حبان رحمه الله آغم ذکر کرنی دی کتاب المجروحین اول جل یو کمت یا نمبر صفحہ کی وی بعضی دا زوافاؤ ندسی دی المعلن بالفسق چخکار فاسقان دی دا غیر روایت نقبلی گی دی زعفاو و این کان صدوقا فی روایتی فسق کارو نکی اگر که دا صدوق دی پا باب دا روایت کی خبیم روایت نقبلی گی لأن الفاسق لا یکون عدلا فاسق عادل نشی جوڑی دی ندی دو جنا دا روایت لبی اعتبار نی دسی یو فاسق راوی چی روایت کی راشی دا دغه راوی روایت ته چې دی منکر ویلی کیږي علما د دې راوی د روایت نه تعبیر کوي په منکر سره. څلورم سبب د اسبابو د جرح نه په عدالت د راوی باندې هغه البدعه چې دې راوی کې بدعت موجود شي دا سبب د جرح دی د په عدالت د راوی باندې. بدعت چنه اختراع الشيء لا على مثال سابق یو شی جوړول یو شی را پیدا کول چی مخکې داغي مثال نه دی لغوي تعریف نه جوهری په صحاح کې ذکر کړی دی لسان العرب کې هم دا تعریف ذکر شوی دی. په اصطلاح کې بدعت ویل کیږي کل من احدث فی الدین بعد النبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر اغا سوک چی دین کی نوے کار را پیدا کر رست دا اللہ دا نبینا شاتی بھی ہوئی چی بدعت دی طویلے کی بی انہا طریقت فی الدین مخترع دا یو طریقوی چی پا دین کی دزان نجوڑ کلیشی او تواہی الشریعہ تضاہی الطریقت الشرعیہ خدا مشابی تضاہی الطریقت الشرعیہ دا شرعی دا یو عمل سرا یو شانی شرع کی دا دی مشابی عمل موجود میں یقصد بی سلوک آلیا دا مبتدع چپ دی روانی دا قصدائی ما یقصد بی طریقت الشرعیہ دا طریقی شرعی نا چس مقصدی آددم پا گدا قصدی آغم دا قصدی سوک چی پا دی دین بانی روانی چلا را لپی اجر را کی ددم دا قصد و غرزی چی ما تا پاگی بانی اجر ملاوش شاتیوی اعتصام اول جل نور لسم نمبر صفحہ کی دا تعریف کرده دی چی مبتدعین پا دو قسم دی یو آغا چی بدت مکفر کئی دا آغی روایت قبول نده مطلقاً او دویم چی ده آغا مبتدعین ده چی آغی بدعت مفسقه کئی دسی بدعت کئی چی آغی پی فاسق شوی دا آغی روایت قبول ده خو دا آغی دا پارا پل شرطو نده آغا با پخپل زیک راشی انشاءاللہ تعالی. آخری سبب دا اسبابو دا توان دا راوینا پا عدالت بانی چی دا راوی پا عدالت بانی جرحوی آغی تولے کی گی الجہالا چکل دی راوی کی جہالت راش مجھول شی دا راوی والجہلو علا ثلاثت ادروین جہل چرازی جہل دری مانا گانی ورکی مفردات دا راغب کی دا مانا گانی کرنی جهل کله ویل کی خلو النفس من العلم دای اصلی معنا ده یو چا سره علم نوی دی ته جهالت وای. دویم جهالت دی ته وای اعتقاد الشیء على خلاف ما هو عليه شی یو شان دی ته داغی خلاف عقیده لري دا سیز یو شان دی ستا داغی بل شان عقیده لري دی تم جهالت ویل کی. دریم جهالت دی تویلگی فعل الشیء
بخلاف ما حقه أن يفعل كول دكار فدسي طريقي سرا چه آغا كار يوشان كول غواري أو تي پاغا طريقة باني ونكي فبل طريقة باني وكي نديتا ملكي جهالت أو پي سلاكي جهالت ستوليكي كفاية كي خطيب سے عبد سے تعریف ذکر کرے رہے چھ مجهول راوی اگر راوی طویلے کی مل لا يعرف فيه تعدیل ولا تجریح معين اگر راوی طویلے کی چھ نہیں موجود پاگے کی تعدیل چاہی تعدیلم نہیں کرے ولا تجریح او نپے چاہ جرح کری نداغ طویلے کی مجهول دا مجهول راوی خپل احکام دي او خپل اقسام دي د مجهول راوی هغه به ان شاء الله په خپل ځای کې داغي تذکره راشي چې کله مجهول راوی مجهول العين وي یو شاګرد دي صرف په دنیا کې او نه چا د جرح کړي او نه تعدیل کړي ته شراوی تا مجهول العين ولكي او كلا راوي مجهول الحال وي حال ددي راوي مجهول او پټوي دا پاغ صورت کی چه ددي راوي شاگردان دوا او د دوو نزيت وي لیکن د پدباني جرح او تعديل دچا نه موجود نديت ولكي مجهول الحال دا خپل اقسام او روايات د مجهولين نه چکل راوی کی جہالت را لے ندا ضعیف دے صرف فرق د سکڑے دے علماء چ مجهول العین راوی چ دے دا غیر رواج شدید ضعیفی او د مجهول الحال راوی رواج دا غین لکھی لگ گزارک صحیح خبر ادا د دوان ضعیف کراوی مجهول العین پ درجه کی شی او کو مجهول الحال پ درجه کی شی روایت ضعیف تدوانو زوم کی برابر دی ندا اغا پینزه امورو پینزه قوادی ہو چه د دې د وجنا دراوی عدالت خرابیږي وس که یو راوی کی د دې پینزو امورنا یو امر هم موجود شه دې پینزو کارون نه پکې یو کار هم موجود شه د دې راوی عدالت خراب دی یا پکې کذبو یا پکې تهمت بالکذبو یا پکې فسق او یا پکې بدعت او یا پکې جهالت او نو د دغه راوی روایت لا اعتبار نشته دی او د دې راوی روایت چې دی دا بیا ضعیف دی په دې سره زمونږه د عدالت متعلق چې کوم بحثونه دا سرته ورسېده وبالله تعالی توفیق واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.